د خبرونو سرټکی د سولې په خبرو کې پرمختګ ولسمشر غنی وایي د سولې بهیر به پایله ولري. د افغانستان رئیس جمهور بل چاته ننوت نه کوي، په میړانه درېږو او خپل حق غواړو. د ملي امنیت د لومړني پالیسۍ تصویب د افغانستان امنیتي ځواکونه له دې وروسته له امنیتي ګواښونو سره د پروګرام له مخې مبارزه کوي. به درجه اول تهدیداتی که ما را متوجه میسازه این برش ارزش قائل میشه. د جګړې او خبرو له محتوا سره د ملا عمر اختریز پیغام د طالبانو مشر په افغانستان کې د خپلو جنګیالیو د جګړې پر دوام ټینګار کوي. دا یو لوی پیشرفت ده د دوی په موقف کې چې مخکې دوی دومره ټینګار په سوله ییزو لارو باندې نه ده کړی. له تهران څخه د واشنګټن ویره، پنټاګون وایي که چیرې وګواښل شي پر ایران به برید وکړي. ستړي مشي وخت شپې لس بجې دي. تاسې له یک ټلویزیون څخه د پښتو خبرې ټولګي لیدونکي یاست. زه ذبیح الله سروري یم. تر راتلونکو درې اونیو پورې به د سولې د بهیر د پرمختګ په برخه کې ډېر ګامونه پورته شي. ولسمشر غني د دغه ټکي په څرګندولو سره وایي چې د دغه بهیر په اړه یې غوڅ دریز د پایلې وړ و. نوموړي خوست ته د سفر په ترڅ کې د ځانمرګې برید د قربانیانو له کورنیو سره هم خواخوږي څرګنده کړې. د ځانمرګي برید د قربانیانو له کورنیو سره د ولسمشر غني لیدنه، هغه برید چې دوه درې ورځې مخکې یې له څلور دېرش تنو قرباني واخیسته، ولسمشر غني یې اړ کړ څو دغه ولایت ته سفر وکړي او د دغې پیښې له قربانیانو سره یې لیدنه وکړي. نوموړی وایي چې افغانستان د دایمي سولې په هڅه کې دی، هغه نیکمرغۍ چې په اړه چټک ګامونه اوچت شوي. اول قدم واخیستل شو په پینزلس ورځو یا درې اونیو منځ کې به انشاءالله تعالی دومه کتنه وسي. دې باندې په دقت کار کوو. ولسمشر غني وایي چې سوله د افغانستان حق او هغه هر څرنګه چې وي ترلاسه کوي. د افغانستان رئیس جمهور بل چاته ننوت نه کوي، په میړانه درېږو او خپل حق غواړو. سوله هم په منطقه کې حق ده او دی باندې به انشاءالله تعالی ټینګو درېږو او ګورئ چې دریځ هم نتایج ورکړي. خوست د هیواد سرحدي ولایت دی. ولسمشر غني د همدې مسلې له امله ټینګار کوي چې باید خوست هم په یوه ترانزیتي ولایت بدل شي، هغه مسله چې خوستیانو لپاره به لویې اقتصادي پایلې ولري. اما ټوله طرحه دا ده چې ټول سرحدي ولایتونه ترانزیتي ولایتونه شي او خوست سر دې کړي. د ولسمشر غني په وینا، هغه پیسې چې د خوست د بیا رغونې لپاره لګول شوي د قاچاقو نشي توکو له لارې نه ترلاسه کیږي، بلکې د خوست د لاس د تڼاکو پیسې دي. خوستیان په دوبی کې، په آلین کې، په اماراتو کې، په عربستان کې هر ورځ زحمت کاله او خوست په مشروع پیسو باندې آباد کړی. خوست کې د قاچاق پیسې نسته، د مافیا پیسې نسته، د مخدره موادو پیسې نسته، د خوستیانو حق پیسې دي او دا پیسې انشاءالله و تعالی به لس چنده و سل چنده سي. د افغانستان د سولې کلي اوس هم له پاکستانیانو سره ده. د تیرو څوارلسو کلونو په ترڅ کې هڅې شوي څو دغه کلي د حکومتو خلکو لاسته ورشي، خو په ظاهره د هغې د اخیستو لپاره باید بیه ورکړل شي. د هلمند ولایت په بولان سیمه کې نن ماښام ځانمرګی برید شوی دی. د هلمند ولی ویاند عمر ځواک وایي چې په دغه پیښه کې څلور تنه پولیس سرتیري ټپیان دي. ساعتهای از کلیم بجه در ساحه بولان روبروی حوزه بولان یک درایی قرار داره. د این درایی یک فرد اینطور پیدا که مواد ضروری به خود داشت، خودم پیش یک پوسته پولیس متوجه ساخته که در اثر انفجار به کسی استفیده ترسیده تنا چهار نفر پولیس مجروح گریده که از جمعه چهار نفر فیلن دو نفر شانده رفت شده و دو نفر شانده تداوی قرار داره و به دیگر کسی رسید.
د لومړي ځل لپاره په هیواد کې د ملي امنیت پالیسي د ملي امنیت شورا لخوا تصویب شوه. د کورنیو چارو وزیر وایي چې دغه پالیسۍ کې د طالبانو او داعش ډلې د ګواښونو وړاندوینه شوې او د دغو ګواښونو پر وړاندې د مقابلې لپاره لنډمهاله، منځمهاله او اوږدمهاله تدابیرونه نیول شوي. د پوځي چارو شنونکي بیا د دغه کار هرکلی کوي او وایي چې دغه ډول طرحه باید کلونه مخکې جوړ شوی وای. افغانستان چې لږ کلونو راهیسې پکې جګړه روانه ده، خو په دې وروستیو کې د ملي امنیت پالیسۍ څښتن شو. هغه پالیسۍ چې پرون د ملي امنیت شورا کې تصویب شوه، په ظاهره په هیواد کې ټول ګواښونه دغه طرحه کې وړاندوینه شوې. د داعش له امله رامنځته شوي ګواښونه هم پکې شامل دي. به درجې اول تهدیداتی که ما را متوجه میسازه ای برش ارزش قائل میشیم. اگر تهدید امروز زیر نام داعش است، اگر زیر نام طالب است، اگر زیر نام تا میرسیم تا خطا و طریق و رزن هم شامل از ایست، اینا را برش پیشبینی لازمه که باید از نیروهای امنیتی و دفاعی ما داشته باشه. دغه پالیسی کې د هغو ګواښونو پر وړاندې چې هیواد ته متوجه دي د تدابیرو وړاندوینه شوې. د کورنیو چارو وزیر دغه پالیسی د امنیتي ځواکونو لپاره ښه لارښود بولي. تدابیر امنیتی کوتاه مدت، متوسط، دراز مدت، همه در پیشبینی لازم صورت گرفته که یک رهنمود خوب است برای البته برای دولت جمهوری اسلامی افغانستان که فکر میکنم در گذشته شاید چنین پالیسی های امنیتی در اینجا بوده یا نبوده، اما امروز خوشبختانه این دولت در فکر کارهای بنیادی اساسی و برنامه ریزی شده است که میخواهی نتایجش هم مثبت باشد. با همدی حال که د پوځي چارو شنونکي وایي چې له دیارلسو کلونو وروسته په هیواد کې د ملي امنیت پالیسۍ لرل ښه خبر دی، خو په دې شرط چې په هیواد کې د ترهګرو پر وړاندې د مبارزې لپاره روښانه تګلاره په پام کې ونیول شي. اساسا هر نوع پالیسی که در اونجا طالب دشمن نباشه یا مخالف سیاسی باشه یا برادر باشه این غلط است. با وجود از ما امیدوار هستم که برای نیروهای امنیتی ما یک راهنما برای مقابله با تهدیداتی که فعلا موجود است در دسترس قرار بگیره. د تیرو څوارلسو کلونو په ترڅ کې د دا ډول طرحې نشتوالی د ترهګرۍ پر وړاندې د مبارزې په برخه کې د نه بریالیتوب یو لامل بلل کیږي. اوس په هیواد کې ترهګریز فعالیتونو ته او په هیواد کې د داعش شتون ته په پام سره باید ولیدل شي چې دغه طرحه د هیواد پر وضعیت څومره مثبت اغیز لري. د طالبانو د ډلې مشر ملا محمد عمر د اختریز پیغام په ترڅ کې ویلي چې د افغانستان د نیواک تر پای ته رسیدو پورې له افغانانو او بهرنیو ځواکونو سره سیاسي خبرو ته دوام ورکوي. سره له دې چې د ملا عمر په پیغام کې پر وسلوالو مبارزو هم ټینګار شوی، خو ویل شوي چې د سیاسي خبرو د پرمخ بیولو لپاره د طالبانو سیاسي دفتر هم فعال دی. له دې سره سم د سولې عالي شورا د ملا عمر د پیغام هرکلی کوي او هیله من دی چې له طالبانو سره د سولې خبرې پایلې ته ورسیږي. د طالبانو د ډلې مشر ملا عمر د اختریز پیغام په ترڅ کې په هیواد کې د تاوتریخوالي پر دوام په خوا کې په سیاسي خبرو او سولیز فعالیت باندې ټینګار کړی. ملا عمر ویلي چې طالبان د سیاسي موخو د پرمخ بیولو لپاره دفتر جوړ کړی او د اسلامي شریعت له مخې د افغانستان د نیواک تر پای ته رسیدو پورې له افغانانو او بیلابیلو هیوادونو سره خبرو ته دوام ورکوي. د سولې عالي شورا د ملا عمر د وروستي پیغام هرکلی کړی او تمه لري چې د سولې خبرې دیر جری وی پایلی تا ورسیگی. دا غیرت کردی نده سه دوی سولیزی خبریتری نکوی. دا یه لوی پیش رفته دو دوی پا مخیف که سه مخ که دوی دوم را تنگار پا سولیز و لارو بندی نده کردی. دی مطلب داده دادی تا اشاره ده سه که دوی دو سولی مذاکرات شروع کردی دی پیل کردی دی غواری حقوی تا ادامه ورکی. د ملا عمر په دغه پیغام کې راغلی چې طالبان له پاکستان او ایران سره تړاو نه لري او باید په دې اړه له منفي تبلیغاتو ډډه وشي، خو داسې ویل شوي چې دمګړۍ د سولې خبرې د پاکستان د ګټو د خوندیتوب په موخه پرمخ درومي. ملا عمر په خپل پیغام کې ټینګار کړی چې د تیر کال په ترڅ کې چې پرمختګونه شوي او مشروع وي باید خوندي شي، او د طالبانو له بری وروسته هغه ناخوالې چې د ډاکټر نجیب الله د حکومت له ړنګېدو وروسته رامنځته شوې تکرار نه شي. د ولسي جرګې ځینې غړي د ملا عمر دغه پیغام د خندا وړ بولي. در این هیچ جای شک و تردید وجود نداره که طالب وابستگی بسیار صریح داره با کشور پاکستان، حامیش هست، تمویل کنندهش هست، خدندهش هست، و اگر ملا عمر یا هر کسی دیگه که بگویه ما وابستگی نداریم یک حرف خنده‌آور است که هیچ کس قبول نمیتونه بکنه.
سره لدی چې مولا عمر په خپلو پیغامونو کې د ملکی خلکو د مرګ ژوبلې په مخنیوي ټینګار کړی، خو په ځانمرګو بریدونو او چاودنو کې تل ملکی خلک وژل شوي. د مولا عمر دغه پیغام په داسې حال کې خپور شوی چې ویل کېږي له طالبانو سره د مخامخ خبرو بل پړاو به درې اونۍ وروسته په یوه هیواد کې ترسره شي. د ترهګریزو بریدونو او د ملکی خلکو د مرګ ژوبلې زیاتوالی به د افغانستان خلک د سولې د خبرو په اړه بې باوره کړي. د چارو ځینو شنونکي او د ولسي جرګې استازي ټینګار کوي چې په یوه وخت د وسلوالو مخالفینو لخوا د سولې او جګړې پر مخ بیول به بې باورۍ زیاتې کړي او د سولې د خبرو د ناکامۍ لامل شي. دغه شنونکي د سولې د خبرو د بریالیتوب شرط د اوربند ټینګښت بولي. لیوی خو د جګړې او نامنې دوام بل پلو سولې ته د رسیدو لپاره هڅې دوه متضاد عملونه چې د شنونکو په باور د جګړې د دوام او د وسلوال مخالفینو لخوا د ترهګریزو بریدونو سربیره کولی شي د سولې بهیر زیانمن کړي. ازدیاد جنگ و دوام مذاکرات سول یک نوع بی‌اعتباری را در درون افکار عامه نسبت به کل پروسه ایجاد کرده. ما امیدوار هستیم که اراده سیاسی ایجاد شده برای مذاکرات صلح همچنان اراده سیاسی ایجاد شده برای آتش بس هم باشه. در رسمی خبرو د لومړي پړاو له ترسره کېدو وروسته تمه کې د څو دغه خبرې د بریدونو پر کموالی اغیز وکړي. هغه هیله چې نه یوازې ترلاسه نه شوه، بلکې له دغو خبرو وروسته هیواد د سختو خونړیو بریدونو د زیاتوالي شاهد و. د صلح د خبرو لپاره یعنی داس منفی تاثیر کې شاید مثبت تاثیر پد باندې کې تر څو پورې دوی هم حکومت روادار کې څه صلح ته کېنی او دوی هم کوشش پد باندې کې سمغه خپل غا امتیاز گیری وک. افغانستان د طالبانو په ورستۍ او بریدونو کې ډیرو کسانو خپل ژوند له لاسه ورکړی او یو شمیر نور ټپیان دي. هغه څه چې اسلام آباد هغه په هیڅ وجه د توجی وړ نه بولي او له کابل څخه غواړي څو د ترهګرو د زالو د لمنځه وړلو لپاره په ګډه هڅې وکړي. موږ افغانستان کې وروستي بریدونه غندو. د ملکی خلکو پر ضد دا ډول بریدونه په هیڅ وجه د توجی وړ نه دي. د افغانستان او پاکستان ګډې هڅې کولی شي چې د ترهګرو د لمنځه وړلو په برخه کې اغیزمنې وي. د حج او اوقافو وزیر وایي چې د تیرو کلونو پرتله د حج د مراسمو په لګښت کې لس میلیونه ډالره کموالی راغلی، خو ټینګار کوي هغه الوتکې چې حاجیان لیږدوي په لازم ډول معیاري نه دي. د ولسي جرګې ځینې غړي په احتمالي ډول بیا د دغو الوتکو د سقوط له امله هم خبرداری ورکوي. د حج او اوقافو او ترانسپورت او هوایي چلند وزیران او د آریانا افغان هوایي شرکت استازي نن د ولسي جرګې لخوا وربلل شوي وو. حاجیان باید د ستونزو یوه برخه وزغمي او اوس دغه ستونزه په یو فرهنګ بدله شوې ده. د حج او اوقافو ترانسپورت او هوایی چلند او د آریانا افغان هوایی شرکت استازي چې د حاجیانو د لیږد ګټونکي شوي دي نن ولسي جرګې ته ور وبلل شو. که تا د آریانا سره موږ د ایران د پروازو حساب وکړو، که د آریانا سره د تښتېدلي رئیس حساب وکړو، که د آریانا سابقه حسابو حساب وکړو، ته هېڅ اختیار نه لرې. قرارداد ستا په نامه دی مګر دوی د بل چا. فردا خدای نکرده حادثه اتفاق بیفته، دوستانی که امروز از این قرارداد و از این وضع حمایت میکنند حاضر نخواهند شد که بیان حمایت بکنند از این نوع کارها. توپولوفایی که قرارداد میشه 234 است، فعلا افوسی یا مجوز پروازی را به کشور سعودی داره. دوستای ما از این نگرانی کمال دلشان جمع باشه. متاسفانه در سال گذشته عربستان سعودی یک سال فرصت داد، ضرب الاجل تعیین کرد که به سال گذشته شما تیاراتی که عمرش از 25 سال کم باشه برای شما اجازه پرواز نمیدیم و این تیاره را متاسفانه هیچ کس شرکت شما در داخل افغانستان نداره. د ولسی جرګې ځینې غړي وایي داسې اسناد پلاس کې لري چې په هر ساعت الوتنه کې 4000 ډالر اختلاس شوی دی. بروکرا یا دلالا نرخ داده 8000 و امروز آریانا میره قرارداد 12000 فی ساعت پروازی به امضا میرسانه. دو وزارتونه چې د حاجیانو د لیک په برخه کې کار کوي د ولسمشر د سلاکار داود سلطانزوی لخوا یې څارنه کیږي. هغه کار چې له زیات نیوک سره هم مخ شوی دی. چرا رئیس صاحب جمهور خلاف عرف، خلاف معمول، خلاف منطق، خلاف قانون دو تا کسی را که اینا رأی اعتماد را دارن وزیر کابینه هستن زیر یک رئیس کمیسیون میارن؟ سعودی عربستان کې د ځای ستونزه او د مدیریت نشتوالی د حاجیانو بله ننګونه بلل کېږي. د حج او اوقاف وزیر وایي چې سږ کال د تیرو کلونو په پرتله د حاجیانو په لګښتونو کې لس میلیونه ډالره کموالی راغلی دی.
7 میلیون دلار کاهش تنها در قیمت تکت به میان آمد و در حدود چیزی بیشتر از 3 میلیون دلار هم در قسمت استیجار امایر در عربستان سعودی کاهش به عمل آمد که 10 میلیون دلار پیسه خوبی است که به جیب حجاج ما میره. با پایل که جرگی پی دیاره خپل پریکره داداول اعلام کرد. یک مشاور که هیچ نوع صلاحیت و مسئولیت اجرایوی نداشته و ندارد، اما در راس پروسه ملی و مهم قرار داشته و نتیجه آن دید که 4000 دلار از اصل نرخ 4 در دو یک ساعت به وجود آمده و این عمل خلاف قوانین نافذه کشور می باشد. دوم، آفرها را خود اشخاص غیر مسئول بدون حضور داشت وزیر محترم ترانسپورت و دیگر نماینده های ادارات زیربط می باشد که این موضوع جدا باید تعقیب شود. سکال د حاجیان د لیک تړون د آریانا له هوایي شرکت سره شوی دی. هغه کار چې د نور کلونو خلاف خصوصي هوایي شرکتونه نشي کولی چې حاجیان ولیږدوي، دا چې دغه پروسه به څرنګه پر مخ ولاړه شي د بهیر له پای ته رسېدو وروسته به روښانه شي. له 15.1 هیوادونو سره د ایران اټومي هوکړه د افغانستان د اقتصادي ودې او په هیواد کې د ترانزیتي اسانتیاو په برخه کې ګټوره ده. د سوداګرۍ او صنایعو وزارت وایي چې له دغې هوکړې سره اوس د افغانستان ترانزیتي توکي په لګښت سره د ایران د بندرونو لارې واردېږي او له نورو هیوادونو سره د هیواد سوداګریزې اړیکې ښې کېږي. هغه هوکړه چې له کلونو جنجال وروسته ترلاسه شوې، کله چې ایران د لویدیځ تر فشارونو لاندې و، نه له دغه هیواد څخه سوداګریز توکي افغانستان ته رواردېدل او نه هم مرستندویه هیوادونو اجازه ورکوله څو د اړتیا وړ نفتي توکي له ایران څخه وارد شي. د افغانستان سوداګریز توکو ته اجازه نه ورکول کېده چې د ایران په بندرونو کې بارګیري شي او سوداګر اړ و چې له زیاتو لګښتونو سره اوږد مزلونه وکړي څو سوداګریز توکي هیواد ته راوړي. اوس له دغې هوکړې سره دغه ننګونه لرې شوې ده. ایران با غرب یک نوید خوش بر اقتصاد افغانستان هم هست و بر اقتصاد منطقه هم هست و بدون شک روند ترانزیت از مجرای ایران زیاد خواهد شد و بهبود روابط اقتصادی میان افغانستان افزایش خواهد یافت. د ایران د اټومي هوکړې له اعلام سره په نړیوال بازارونو کې د نفتي توکو بیې په بېساري ډول راټیټې شوي دي. تمه کېږي چې دغه اغیز افغانستان کې ژر رامنځته شي، ځکه چې سوداګر په آسانی سره کولی شي د اړتیا وړ نفتي توکي له ایران څخه واخلي. زمانی که نیروهای امنیتي خارجي یا دونرها بر ما کمک میکردن، ما حق نداشتیم که به پول کمک از وا مواد نفتی از ایران خریداری کنیم. بعضی کالاهای دیگه هم بود که و ایران هم اجازه نمیداد کالاهای نفتی که به خاطر نیروهای مستقر خارجی در افغانستان از مجرای ایران بیه. این مشکلات که خودش حل میشه. هندی رسانه‌ای هم ویلی چې له دغې هوکړې سره به له افغانستان سره سوداګریزې اړیکې زیاتې شي او د چابهار بندر به د راکړې ورکړې په ښې لارې بدل شي. د کندهار په ارغنداب ولسوالۍ کې د 15 ماشومانو مور د کور ټولې چارې سنبالوي. د هغې د نوموړې خاوند په یوه ځانمرګي برید کې وژل شوی، نو اوس مجبوره ده چې کار وکړي او د ماشومانو لپاره د ماښام خواړه برابر کړي. دغه مېرمنه اوس مهال په یوه دولتي اداره کې ملازمه ده. تیر 15 کلونه کېږي چې 30 کلنه تور پیکي د کور چارې سنبالوي. د هغې د ژوند ملګری 15 کاله مخکې په یوه ځانمرګي برید کې ووژل سو. تور پیکي د 15 اولادونو مور ده چې څلور یې لوڼې او یو یې هم لیونۍ زوی دی. دا د ارغنداب ولسوالۍ څخه د کار لپاره ښار ته راځي او دلته په یوه حکومتي اداره کې ملازمه ده. دغه خټین کور میرمن تورپیکۍ په خپله جوړ کړي. د کور هرې ستونزې ته یې اوږه ورکړې ده او خپل اولادونه یې ساتلي دي. یا خپل د مزدورۍ کارونه یا څرخ کار اخلي د خامه کار هغه چې منې بس دغه خونې د خرچې بس چې ژمی را باندې راځي خو نور د سیلابونه یې د ولې راسي نو زه مخکې له ژمي در مخه د هغه ډبونو د خرچ بس په اخته یم. دغه میرمن وایي چې د خپلو اولادونو لپاره د خوراک او پوشاک د پیدا کولو په خاطر خورا سختۍ پر ځان ګالي. هغه مې دغونه معاش چې بس ته لاړ په کوریو کې راسځي نو په کور کې مې هم دغسې ژوند د زندګۍ یو معاش مې د بل معاش نه رسېږي. دا مومنان یې چې ما نه پاتې دي نه رنځ رنځرې نه جوړې یعنې د کور ریو چېرته تب شي سو نو ټول ډېر خوارۍ سره زه مخته یم. میرمن تورپیکۍ وایي د روژې میاشت ته خوشحاله وي په خبره چې په دې میاشت کې به له شتمنو مرستې ترلاسه کړي او د کور اړتیاوې به په پوره کړي، خو د دې هر څه سره یې بیا هم چا مرسته ورسره نه ده کړې.
کلونه مخکې په ولسوالیو کې د کار لپاره د کور د ښځو وتل او په حکومت کې کار کول خورا سخت و او آن زیات مهال به یې په مرګ تمامېدله. دغه میرمن وایي د کوره د وتلو په نوم له مجبوریته د سیمې د خلکو تورونه، ګواښونه او پیغورونه پر ځان قبلوي او په همدې نوم د کور شاوخوا اوسیدونکي ورسره هیڅ کومک او مرسته نه کوي. په کلي کې موږ د چا خیر خیرات زکات سرسایله نه بیلدلې، وایي څه دې اوس دغه ځي به هلته ځه خواري کارږي، هغه دې خدای خبر څونه پیسې لري څونه شیان لري، موږ به چې که مرځي که یو بل مشکل د بل د کوره راباسم په خپلو اولادیو د ښکوم بیا بېرته غاړه را دکوم پورو را دکوم د نن ورځ پورې هم د خپل دوست قریب له زما سبا د بېله دغه نه راسره کوي چې زه سپایو مهرباني. په کندهار کې د میرمن تورپیکي په څېر په زیات شمېر میرمنې او غریبي کورنۍ شته چې د جنګ او جګړو د کور د سر سړی اخیستې او د یوې ګولې ډوډۍ د پیدا کولو پسې لالهانده وي. حکومت، ملي سوداګر او شتمن هېوادوال که د مرستې په نوم د دغو غریبو کورنیو لاسنیوی وکړي، د خپل مسؤلیت د ادا کولو تر څنګ به تر ډېره د دغو غریبو کورنیو اړتیاوې پوره سوي وي. جاوید احمد تنویر، یک تلویزیون، کندهار. د افغانستان د سپورت بنسټیزې ستونزې په یوازې توګه نه هوارېږي او د نورو دولتي ادارو مرستو ته اړتیا لري. د المپیک د ملي کمیټې مشر محمد فهیم هاشمي په هغه غونډه کې چې په افغانستان کې د ورزش د وضعیت ښه کېدو د طرح په موخه جوړه شوې وه، ویلي چې د عامې روغتیا، کورنیو چارو او پوهنې وزارتونه باید د لوبغاړو د روغتیا او امنیت په برخه کې بنسټیزې مرستې وکړي. ټاکل شوې تر څو نورو ورځو د هېواد د المپیک ملي کمیټه د لوبغاړو د وضعیت د ښه کېدو او د ورزش په برخه کې د بنسټیزو کارونو د ترسره کولو په موخه یوه طرحه ولسمشریزې ماڼۍ ته واستوي. د نږدې شلو المپیکي فدراسیونونو مشران او غیر المپیک مشران، د ښوونې او روزنې وزارت، د ښځو چارو وزارت، اطلاعات او کلتور، ساتامې او د ملي امنیت لوی ریاست مشرانو د غزي کې راټول شوي څو د ورزش راتلونکي په اړه د ورزش طرح په اړه خبرې اترې او رایګري وکړي. له دې سره فهیم هاشمي ټینګار کوي د لوبغاړو بنسټیزې ستونزې د ملي المپیکو د بدني روزنې په فعالیت سره نه هوارېږي او دغه وزارتونه دیم باید په خپله برخه کولی شي په بېلابېلو برخو کې د دغه بنسټونو سره مرسته وکړي. ورزش افغانستان به تنهایی و یا توسط کمیته المپیک یا ریاست تربیت بدنی ممکن نیست رشد بکنه. وزارتخانه محترمی که داخل هستند در این راستا همگی باید ما یک جای کار کنیم. وزارت محترم معرف که ریشه ورزشکار است و اصطلاح ریشه ورزش است، ورزشکار را از ریشه و ما تربیه میکنه تا پنتون تعلیم تربیه، تا او طرف وزارت محترم حتی دفاع که امکانات بسیار زیاد تکنیکی دارن، تیمای بسیار خوب دارن، وزارت محترم داخل، وزارت زنها، کار امور اجتماعی، امنیت ملی، اینا میتونن با ورزش کمک بکنن. د ملي المپیک کمیټې مشر ورزش ته د ولسمشر مینه او لیوالتیا د هېواد د ورزش راتلونکي په اړه د ولسمشر د طرحې غوښتنه وستایه. دوستان عزیز، یک فرصت بسیار خوب است، از این فرصت باید استفاده بسیار خوب بکنیم. با شما پیشنهاد را که به حکومت افغانستان میتیم، با شما این پیشنهاد تعیین کننده و تضمین کننده آینده ورزشکارهای افغانستان است. به او خاطر خدا کنه همه فدراسیون و دوستا با غور و بررسی همه جانبه پیشنهاد خود تهیه کرده باشند و خدا کنه ما بتانیم باز یک خلاصه از پیشنهادات را منسجم و واحد بسازیم و حکومت افغانستان پیشنهاد بکنیم تا وضعیت ورزش دیگه بهتر شود. سکه لوبغاړو د ملي المپیک نړیواله ورځ د هېواد ولسمشر اشرف غني تر څنګ په ارکې ولمانځه. په هغه ورځ ولسمشر ورزش ته ډېر پام وکړ او د ملي المپیک له کمیټې څخه یې غوښتل څو د دغه بنسټ د اړتیاوو په اړه د ورزشي طرحه جوړه کړي. له یک تلویزیون څخه د دې مهال پښتو خبرې ټولګه پر همدې ځای پای ته رسېږي. له ملتیا منندوی یم. پاته شپه مو نیکمرغه.